یا الله ته زموږ ټول ګناهونه معاف کړي او په دې دنیا او په هغه دنیا مو کامیاب کړي. یا الله مونږ سخطونه شوي یا الله ته مونږ معاف کړي. یا الله زه پنځه واړه وخته لمونځونه کوم او دا یو خو ټوله ورځ دي. یا الله ته راګې خپله ځان ته دواګانې کوه دا مونږ شکایتونه به درسره کړي. زه هسی سورای سورای یما جو یو دی پکی بل او کی خو او دی کی پته ستا دا بای د کوس پای بر سری عمر سو ډیر شپه اي کې اوس 500 روپو زیاتواله د ډریورانو هم راوستاغي وي چې یو ټیکس خونې وي ټي ام اي والا خپل ټیکس علي د روټ پرمټ خپل ټیکس یو دا غنه علاوه ادل امور وادر دي پکې بل ارن وخي اوس په ستاره په مور د خټې اومندم مور د بلار بکم او د مدمار جار پیری ایجی ګورا جار جار الرحمن الرحیم د ټولو مسلمانانو ورونو ته د اختر د وړوکي اختر مبارکي ټولو ته په جامه سره کومه مطلب پوهه شوه.